السلام علیکم ټول مرګرو ته سلامونه او امید درو کوم چې خبرې ټیک ټاک پي او زمونږ سونو مرګري دي نو پرون موږ ته ټیم میلاو نه شو ځکه چې موږ په کار کې یو د کار د وجې نه موږ ته ټیم میلاو نه شو نو زما چې سونو مرګري پښتانه زمونږ آواز اوري هغو ټولو ته سلامونه کوو او نن ماشاءالله پښتنو انصاف یې نه کنه انصاف لکه زماره چا خپل ذاتی دشمنی ها د جان حبیب خبره ده لکه خبره ده جان حبیب په باره کې کو لکه دشمنی زما د یو سړی سي او هغه ته بیا زې ادارې یادو ما چې په ادارو پسې خبرې کول او وغیرہ وغیرہ نو دا کوم غل چې دی غلو دی غلو ته زویم دا جان حبیب سره چې دشمنی کوي او دا کوم چې رضانه بدمعاشه احساس کړی دا فلمی هیروګان دیو ته زداویم تاسو په خیبر پختونخوا کې څوک پریختی د پولیس خلاف علم خان شیرپا او گنجیا تاجوانو جلسه نه وکړ د امیر تا کالینه پس چې کله د امیر تا کالینه پرتوګ وخت کو پولیسو او بربړې کو نو تر پولیس خلاف نه راوته ستاره مرګره د ځیشان نه راوته ستاره یاران او ته تاسو د پېښور پولیس کلب مخې ته نه راغل چې جان حبیب یاد وای او دغه د عمرزودی پولیسو والا ته زده ویم چې د عمرزو پولیسو والا دا جان حبیب چې ټول عمر د پاکستان زنده‌باز آواز چتای د پوه جن زنده‌باز د ایسای زنده‌باز نو یو پیر ولا چرته سو غوړل چې شاباس او ته چې نو برابر د ادارو سپورټ کې نن د علم خان شیرپاو د پاره د اوتمنزو چې دا کم پولیس دی او دا غزې دا غکلی نو زه غوته دا ویم چې د علم خان شیرپاو د پاره په دیشی باندې تاسو جان حبیب چیل ته واچو چاغه ته تصویران وخت او شیر کړه کنه چیل ته ځوانان زی جنونه جوړه ځوانانو د پاره دی چیل ته چې په د ننګ په کار کې ز جان حبیب ته سلام کوم او دغه بغیرته دغه بغیرته دغه بغیرته په خلو باندې تاسو جان حبیب راونیو کنه نو زه ته دا ویم چې دغه بغیرته ټول جهان پیژني د چار صدی دغه پولیسو ته زه دا ویم چې د کومو جان حبیب حوالات در دیلې دي تاسو را جان حبیب کار کرده گیانی نیدی کتل ویڈیو گانیم نیدی کتل برگی مرگر رو لگ خا دا کیمرا و عدل تی مشکل دار بیا جرمانه در کئی تاسو را دقی پیغیرت مرگستیا کوئی جان حبیب خدا خز دا کور ننو راوستی او نه جان حبیب دا زان خبری کردی کیمرا دا روغ وی دقی منابق با دا روغ من دی قرآن خوڑنه دی دقی کنجی په دروغه قران خورل زما سه ثبوت شته 400 پولیس تاسو دی غلط سړی بس ماندې څنګه صحیح سړی را لای ولی دا ټول پښتانو دا ویډیو غانی کتلی څنګه تاسو جان حبیب ګر کړی دی تاسو هغه بی غیرت خلک پرې دی چې بربندو غانو والا سپورټ کوي هغه خلک دغه کوي چې ما بیا سپورټ کوي کنزل مار سپورټ کوي بی غیرت خلک سپورټ کوي دا غو په سرم جان حبیب رانی ولې دی دا 400 پولیس اره 400 پولیس او دا غون 400 نه یادوم خصوصا د اوتمنزو پولیس ته ویم چې د اوتمنزو پولیس په کومه کیس کې تا جان حبیب نیولې دی دا په کومه کیس کې نیولې دی جان حبیب غلطی څه کړل زستانه دا سوال کوم د دغه پولیسو نه چې د کومه پولیسو جان حبیب نیولې دی ولې دی نیولې دی منګه پښتانه یو منګه د جان حبیب سره ټول پښتانه ولاړ یو شانه به شانه باندې ولاړ یو د غل په سر دی جان حبیب نیولې د ګن کب په سر دی جان حبیب نیولې چل کې درته لیدې ها د غل ګن کب او د تسې چې پردې لونه خوې خویان نه راولي په کیمره کې وته خویان دی وایو د کیمرې نه په شیشا وای وای شی غریب دی نور شي زونه دی وسه مالدار دی د یو غلط سړی په سر باندې تا جان حبیب نیولې دی زما سر سره سره دی زیره ته خمزا ولی نن سبب یو سړی غلطی هغه ته به غلط نشویلې ولی غلط ته غلط وایل جرم دی سو اے غلط ته غلط وایل جرم دی کونی ته کونی وایل جرم دی غل ته غل وایل جرم دی ها حرامی ته وایل حرامی حرامی ته حرامی وایل جرم دی ولی زما دین اسلام وای چې غلط سړی وخایې دنیا ته وخایې غلط سړی حرامی سړی بربند سړی دنیا ته وخایې چې بد بل چا سره ظلم نه کوي نو زه دغه پولیس ته ویم چې دا جان حبیب تاسو په څه کیس کې نیولی دی که تاسو وایئ چې جان حبیب ادارې ټارګټ کړلی دغه ګنجي غونډ پولیس ټارګټ کړلی دغه ګنجي پولیس
امیر تا کالی د پولیس خزه کنزلا او دیوی د پولیس لور راو باسی بربنده کی دیو د جلسه مشرانو دیو خلق راوستیو وای د پولیسونو به من خزی الو دیو باغ جلسه کیو او زما سے ثبوتونه را سره دی وای دغه پولیس لونه به بربنده او خزه به بربنده زما سے ثبوتونه را سره دی تاسو جان حبیب نیولې غیرت به تاسو کیشته به تاسو بس چې دیو کما کنزل او کما خبرې کړلی دا لکه را تخی دا لکه را تخی د گنجی په سر د کټا په سر د کټا گنجی غلا ای غلا دا چې زما غوند پیملی پوزیشن باندې و کنزلا او په خپل مرګرو باندې او د ځان دی پرښت ساده کړل ستارا سوې مخته خدای میراد کی ای سوې مخیا چاپ مخیا خدای ری تباہ او برباد کا گنجیا په مخ کې د نور نشتی دس تشه پوزه پاتې دا جان حبیب تسوی چې زبه جیل دوارتم او بس خبره ختم ده جان حبیب سوک نشتی زره جان حبیب سوالالیم زو سوالالیم او قسم مې په خدای چې گنجیا غلطه گنجیا اے کټا سریا غلطه غلطه ټول پښتنو پیژندلې غلطه گنجیا اے کټا ستا ګورا پالی شمن دې ته خلک کنځي دالی شپ په مور ته خلک کنځي په خپل مرګرو باندې خلک کنځي هغو له د یتیمانو روپۍ ورکې د صدقو روپۍ وله ورکې د یتیمانو روپۍ وله ورکې د یتیمانو په روپو وله ځمکې الې کورونه وله سازه ای گنجیا ای کټا داسې علاج بدله کوم که نه انشاءالله چې زندگی بر به یاد لري زندگی بر به یاد لري زندگی بر به یاد لرگی او دا کم خلک چې خنزیران را لیگی داره خنزیر نه پیدا دی دا دیو دا مور لس مړونه دی لس زکه چې غلط کمنټس ما چا ته غلط خبره نه کړ دا کومه چمچه چې غلط کمنټس کوي دا دیو د میاندو به لس مړونه ای کوی غلط کمنټس چې د لسونه پیدا شي په هغه کې به پښتو د کم ځای نه ای غیرت به پکې کم ځای نه ای او حیا به پکې کم ځای نه ای پښتو غیرت پیژنئ کونی ته کونی نشی ویلی کونی ته به کونی نه وې غل ته به غل نه وې ډاکو ته به ډاکو نه وې حرامي ته به حرامي نه وې غلط ته به غلط نه وې بیا به په جیل کې پروت یې بیا به دې جیل ته هارتی افسوس ارمان نو افسوس د پاکستان پولیسو بیا د خیبر پختونخوا پولیسو لږ سوچ وکئ لږ فکر وکئ او زه خو دا ساریان یم چې دا کومه کار تاسو وکړو دا کومه کار لکه صحیح سړی به مونږه په جیلونو کې ساتو او بېغیرت او بړوا سړی به بهر ګرځي هی د خیبر پختونخوا پولیسه هی الله اکبر جان حبیب سی چل کړی و دا گنجی چې وای جان حبیب ادارې یادې کړلی ای گنجیا تا چې د پریس کلب مخې ته جلسه کوله ای کټا ای خدای دې دا ناقوړه پوزه میراد کا او دا د خیبر پختونخوا د سوشل میډیا کینګ د سوشل میډیا کینګ ځوانان دې راټول کړو او زما د پولیسو ککرې ماتې کړې زما د پولیسو بېعزتي مو وکړه زما د خیبر پختونخوا د پولیسو ښځې مو وکنځلې او بې غیرتو بیا تاسو وتښتېدئ په تاڼو باندې مو د کاڼو ګزارونه وکړه او بیا تاسو وتښتېدئ نن هم هغه ټول شی په جان حبیب باندې تین کو ها جان حبیب هم پکې راګیر کو ای په رب مې د قسمې چې نه م پرېږدم تاسو پولیس کنځلې تاسو په عدالتونو پسې خبرې کړلې ای گنجیا ته یې مشرې گنجیا د سوشل میډیا کینګ ګروپ ته مشرې او دې ځوان ته پته رهی قسم مې په خدای چې زاریان دا یم چې ته ستا په دې وجود کې کومه نه ده خدای دې ستا په دې وجود مانې چینجي ارام کړي ته شرمېږې نه شرم دې په کې نشتې خدای غار کې خپل کمنټس وګوره ای کټا د د د بای د 32 سال له ښځې نه دي د 60 سال ښځه سازه کړه ای خدای دې مړ کړه په دروغه ما ترې ویډیو راولېږله چې شعر یې که مسیج دې راته وکړو ما شعر نه کړه ستاسو مرګستیا مې ونه کړه ستاسو مرګستیا مې ونه کړه نو تاسو څه قسم کارم وکړو
سس قسم کارم وکو سونه بی غیرتیانی مو کړه بی غیرتو زما پیملم بیا ټارګټ کړه دلګانو پیملیانی ما ټارګټ کوی چې سوای ما ته وای ما ته زما مرګری پیملیانی باندې ټارګټ کوی زبر پکې کویان کنم کویان ای غلو غلو د پاکستان انصاف ماشاءالله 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 خیبر پختونخوا پولیس ماشاءالله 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 ماشاءالله.